عثمان توحیدی دا دعوت در کوم عثمان توحیدی دا دعوت در کوم مونږ د دې مشنا رستو شوي نه یو مونږ د دې مشنا رستو شوي نه یو پنج پیر کی اجتماع دا هر طرف تبهارنا دی دامو د شیخ طیب طاهر سے بحساننا دی دامو د شیخ طیب طاهر سے بحساننا دی پنج پیر کی اجتماع دا ہر طرف تبہارنا دی دامو د شیخ طیب طاہر سے بحساننا دی دامو د شیخ طیب طاہر سے بحساننا دی پنج پیر کی اجتماع دا ہر طرف تبہارنا دی دامو د شیخ طیب طاہر سے بحساننا دی دامو د شیخ طیب طاہر سے بحساننا دی دل ترانی دقل اللہ قال الرسول ونم دل ترانی دقل اللہ قال الرسول ونم دل تکی دمینی محبت پخ اصول ونم دل تکی دمینی محبت پخ اصول ونم دل تکی خوار وار دا علم غٹ غٹ غرونا دی دامو دا شیخ طیب طاہر سے محنت نادی دامو دا شیخ طیب طاہر سے محنت نادی پنج پیر کی اجتماع دا ہر طرف تبہار نادی دامو دا شیخ طیب طاہر سے محنت نادی دامو دا شیخ طیب طاہر سے محنت نادی دلتا دا مفتی سراج الدین پشان انسان شتدے دلتا دا مفتی سراج الدین پشان انسان شتدے شیخ عبدالجبار مفتی اکمل پشان زوانان شتدے شیخ عبدالجبار مفتی اکمل پشان زوانان شتدے دلتا مو دا شیخ ابوالیمان خلی در سنا دی دامو دا شیخ طیب طاہر سے بحساننا دی دامو دا شیخ طیب طاہر سے بحساننا دی پنج پیر کی اجتماع دا ہر طرف تبہارنا دی دامو دا شیخ طیب طاہر سے بحساننا دی دامو دا شیخ طیب طاہر سے بحساننا دی دا شیخ در حیات سارا مفتی مجتبا زوان وینا دا شیخ در حیات سارا زوان وینا خطیب سیدہ اوگیا اوپد ددیر شیخ القرآن وینا خطیب سیدہ اوگیا اوپد ددیر شیخ القرآن وینا خطیب احمد جمشید مفتی پر مفتی فدا سے عالمان وینا خطیب احمد جمشید مفتی فدا سے عالمان وینا نو دادا شیخ طاہر صاحب دا حسن برکتنا دی نو دادا شیخ طاہر صاحب دا حسن برکتنا دی دامو دا شیخ طیب طاہر سے محنتنا دی دامو دا شیخ طیب طاہر سے بحساننا دی پنج پیر کی اجتماع دا ہر طرف تبہارنا دی دامو دا شیخ طیب طاہر سے بحساننا دی دامو دا شیخ طیب طاہر سے بحساننا دی دلتا دا قائد اشاعت نرکار کنان وینئی دلتا دا قائد اشاعت نرکار کنان وینئی دلتا دا بابا دا دغی مشن پتنگان وینئی دلتا دا بابا دا دغی مشن پتنگان وینئی نو دلتا پہر سر باندی ہم دغا دستارنا دی دامو دا شیخ طیب طاہر سے بحساننا دی دامو دا شیخ طیب طاہر سے بحساننا دی پنج پیر کی اجتماع دا ہر طرف تباہ
د دین اسلام چمن تراولئ راشي خلق ټول د دین اسلام چمن تراولئ حق بوای حق د دوی د حق چمن تراولئ حق بوای حق د دوی د حق چمن تراولئ دلته لوبي دلو فتح کړي سنگرونه دي دلته لوبي دلو فتح کړي سنگرونه دي دا مو د شیخ طیب طاهر صاحب احسانونه دي دا مو د شیخ طیب طاهر صاحب احسانونه دي دلته چې تیار شي د دین ښکلي پتنګان به وي دلته چې تیار شي د دین ښکلي پتنګان به وي او منئ ولی فقی بزرگ شیخ القرآن به وي او منئ ولی فقی بزرگ شیخ القرآن به وي دلته ناوتلو را خپل کړي جنتونه دي دا مو د شیخ طیب طاهر صاحب احسانونه دي دا مو د شیخ طیب طاهر صاحب احسانونه دي صداقت زده کا یا عثمان توحیدی ګور دلته صداقت زده کا دلته عدالت او سخاوت او شجاعت زده کا دلته عدالت او سخاوت او شجاعت زده کا دلته د قرآن حدیث پاخه اصلي رنګونه دي دلته د قرآن حدیث پاخه اصلي رنګونه دي دا مو د شیخ طیب طاهر صاحب احسانونه دي دا مو د شیخ طیب طاهر صاحب احسانونه دي